د ټولواک خدای په نامه زموږ د نن شپې خبري ټولګې ته ښه راغلاست. نن سه شنبه د 401 هجري مریز کال د وریځ میاشتې نهویشتمه چې د 2023 میلادي کال د اپریل میاشتې له 18 نیټې سره سمون خوري. په سر کې هم د مهمو خبرونو سرټک له نړۍ سره پرخه او دوه اړخیزه تعامل د اسلامي امارت د مشر ټینګار. پیام امریکا دارم میبینیم، ما میبینیم تعبیر از پالیسی امارات اسلامی شده. ما نمیفهم در امور داخلی هیچ کشور دیگر مداخله داشته باشیم و همچنان از دیگر کشورها هم میفهم که در امور افغانستان مداخله نداشته باشیم. لا افغانستان د وتلو په تړاو د ملګرو ملتونو خبرداری. د اسلامي امارات پر وړاندې د ایران د بهرنۍ تګلارې اعلانېدل. سیاست جمهوری اسلامی ایران در ارتباط با افغانستان نه دوگانه هست نه دارای تناقض هست، کاملا روشن هست. لا بانکونو د پیسو اخیستو له څرنګوالي د خلکو شکایت. او د شمالي کوریا د اټومي ګواښونو په تړاو د امنیت شورا غونډه. اوس هم پوره خبرونه از فریدالله محمدی. د اسلامي امارات رهبر د اختر په مناسبت په خپره شوي پیغام کې له نړۍ او اسلامي هیوادونو سره د اسلامي اصولو په چوکاټ کې د ښه او دوه اړخیزه تعامل غوښتنه کړې ده. مولوي هبت الله اخندزاده ویلي چې افغانستان د هیڅ هیواد په کورنیو چارو کې لاسوهنه نه کوي او نور هیوادونه هم باید د افغانستان په کورنیو مسایلو کې مداخله ونه کړي. د اسلامي امارات مشر د اسلامي امارات ځواکونو ته امر کړی چې له نژادي تعصب او تعبید څخه ډډه وکړي او د تقوا، امانتداری او وړتیا پر بنسټ ګمارنې وکړي. د اسلامي امارات مشر د کوشنی اختر د رسیدو په مناسبت یو پیغام کې له ګاونډیو او د نړۍ له هیوادونو وغوښتي چې د افغانستان په چارو کې لاسوهنه ونه کړي. د اسلامي امارات ویاند وایي چې د اسلامي امارات مشر د نړۍ له هیوادونو سره د اسلامي اصولو په رڼا کې پر متقابلو اړیکو او تعامل ټینګار کړی دی. د پیغام امریکا در امیرالمومنین ما میبینیم تعبیر از پالیسی امارات اسلامی شده. ما نمیخوایم در امور داخلی هیچ کشور دیگر مداخله داشته باشیم و همچنان از دیگر کشورها هم میخوایم که در امور افغانستان مداخله نداشته باشیم و تعامل بین حکومت ها باید به اساس نرم های بین المللی باشه. هر کشوری که در امور داخلی افغانستان مداخله کنه امارات اسلامی باید قاطع جواب شنود تا اینا در آینده نتونن در امور داخلی افغانستان مداخله کنه. مولوی هبت الله اخندزاده د اسلامي امارات ځواکونو ته امر کړی چې له قوم پالنې او تبعیض ډډه وکړي او ګمارنې د تقوا، امانتدارۍ او وړتیا پر بنسټ ترسره کړي. از مردم خواسته شده که همکار با نظام باشن. ثبات امنیت را که داریم یک نعمت است، نیاز به حراست و نیاز به حفاظت داره. امارات اسلامی تلاش خود میورزه مردم هم در ثبات امنیت و وضعیتی که هست کمک همکار باشن تا بهتر تر شود. د اسلامي امارات مشر ښوونیزو بنسټونو ته ویلي چې د ښوونې او روزنې بهیر پراخ کړي او په دې برخه کې اغیزناک پروګرامونه پلي کړي. علما نقش بسیار مهم در ساختار سلامت جامعه دارد. علما باید بر اساس حکمت و مصلحت و حفظ کرامت با حکام در امور دولت شریک مشوره باشد تا جامعه را از چالش ها و مشکلاتی که امروز ما و شما به او متقابل هستیم بکشانیم. د اسلامي امارت ویان د دیني عالمانو وغوښتي چې د دین په تړاو خلکو ته د پوهاوي ورکولو او د هغوی د اعمالو د اصلاح په برخه کې له امر بالمعروف او نهي عن المنکر، پوهنې، لوړو زده کړو او اطلاعاتو او کلتور وزارتونو سره همکاري وکړي. ملګرو ملتونو خبرداری ورکړی چې که طالبان د دې سازمان په دفترونو کې د ښځو د کار اجازه ورنه کړي په راتلونکې میاشت کې به له افغانستان څخه په بشپړه توګه د وتلو پرېکړه عملی کړي.
د ملګرو ملتونو د پراختیایي پروګرام مشر اسوسییټډ پریس ته ویلي چې د ملګرو ملتونو چارواکي په دې برخه کې له سرپرست حکومت سره خبرې کوي. دغه د ملګرو ملتونو چارواکي ویلي چې دای هیلمن دوی چې طالبان به په دې برخه کې پر خپلې پریکړې له سره غور وکړي. د ایران د بهرنیو چارو وزارت وایي په افغانستان کې پراخ بنسټه حکومت سولې او ثبات څخه ملاتړ کوي. د دغه وزارت ویان د افغانستان په اړه د ایران بهرنۍ پالیسي له اصولو ډکه، روښانه او له تناقض خالي بولي او وایي چې دغه هیواد په افغانستان کې د بهرنیانو د بیا حضور مخالف دی. اخو اسلامي امارات وایي چې له تهران سره لا زیاتې اقتصادي همکاري او ښه تعامل غواړي. د ایران د بهرنۍ چارو وزارت ویان په یوې خبرې غونډه کې د افغانستان پر وړاندې د تهران بهرنۍ تګلاره ځیرکانه، اصولي او روښانه بللې ده. ناصر کنانی وایي چې ایران د سولې پر ټینګښت او د افغانستان او ایران د ګټو پر ساتنې ټینګار لري. سیاست جمهوری اسلام ایران در ارتباط با افغانستان نه دوگانه هست، نه دارای تناقض هست، کاملا روشن هست. ایران له بیجنګ یو او نه وروسته د اسلامي امارات پر وړاندې خپل تګلاره څرګنده کړه. بخشی از تلاش جمهوری اسلامی ایران برای کمک به بهبود شرایط افغانستان، تثبیت شرایط امنیتی در این کشور و کمک به تشکیل یک دولت فراگیر در افغانستان هست که جمهوری اسلامی ایران اینها رو در چهارچوب های منطقه‌ای و نشست های چند جانبه با جدیت و مسئولانه دنبال میکنه. اینطور معلوم میشه که در مجلس سمرقند اینا هماهنگی کردن که پالیسیشون هم در قبال حکومت سرپرست در افغانستان مشابه باشه. بلخوا اسلامی امارات وایی چه تهران باید له کابل سره خپل اقتصادی او دیپلماتیکی همکاری د عمل په ډګر کې وخیی. امارات اسلامی افغانستان طبق اصول و تعهدات خود پایبند است و همچنان ما هم نمیخوایم که افغانستان دیگر به ثبات باشه. ایره به کشورهای نزدیک و دور به همه پیام داده ایم که افغانستان امن شده، ای امن نیاز به همکاری داره و به خاطر ثبات منطقه مهم است و مفید است. پر دې سربیره د ایران د بهرنیو چارو وزارت د هلمند د سیند د اوبو حقابه د دواړو هیوادونو یوه مهمه مسله ګڼي او وایي چې د اوسني حکومت له لورې د دې مسلې تعقیبول او په تړاو یې ګام پورته کول د ایران یوه غوښتنه ده. د اسلامي نړۍ د ټولنې عمومي منشي وایي اسلامي نړۍ ستر علما او د فقهي پوهنتونونو استادان د سرپرست حکومت د هغې پریکړې مخالف دي چې په افغانستان کې د ښځو پر کار او زده کړو بندیز لګولی. له یوې عربي رسنۍ سره په ځانګړې خبرو کې محمد بن عبدالکریم العیسا وایي چې د اسلامي هیوادونو ځینې ښځې په ملګرو ملتونو کې کار کوي او په ټولو علمي برخو کې په روزنه بوختې دي. اخوا د جی اووه هیوادونو د غونډې ګډونوالو د یوې اعلامیې په خپرولو سره د ښځو پر وړاندې د سرپرست حکومت وروستۍ پریکړې غندلې دي. خو اسلامی امارات د اسلامي نړۍ د ټولنې عمومي منشي د خبرو په غبرګون کې وایي چې د نړۍ د علماو نظر ورته ارزښت لري. خو د اسلامي امارات پریکړې د شریعت پر اساس دي. د اسلامي نړۍ د ټولنې سرمنشي په افغانستان کې د ښځو پر کار، زده کړه او تحصیل د بندیز په تړاو د اسلامي امارت پر پریکړې نیوکه کوي. محمد بن عبدالکریم العیسی له یوې عربي رسنۍ سره په مرکه کې وایي چې فقهي پوهنتونونه د نړۍ د مخکښو دیني عالمانو پلاوي او نورې فرقې او بېلابېل مذهبونه د دې پریکړې مخالف دي. نعم كان لنا تغريده مسلمان او خزو د اسلام په ټول تاریخ کې د پام وړ رول لرلې دی. په اسلامي هیوادونو کې داسې خصيشته چې په ملګرو ملتونو کې کار کوي او موږ ته په ټولو تحصیلي کچو کې درس راکوي. دغه راز د فقه پوهنتونونه او د اسلامي نړۍ د علماو مخکښ پلاوي او نورې فرقې او بېلابېل مذهبونه د طالبانو د دې پریکړې مخالف دي. خو اسلامی امارت اسلامی نړۍ د ټولنې د سرمنشي د خبرو په غبرګون کې وایي چې د اسلامی امارت پریکړې د شریعت په رڼا کې کیږي. امارت اسلامی افغانستان تمام تلاش خود میکنه که دې راستا پیشرفت داشته باشه و چیزی که ممکن است و
پذیرفته شده گرینی از در جامعه حتما در راستا ما تلاش نهایی خود میکنیم. بلخوا د نړۍ د یو سترو اقتصادي هیوادونو یا جی او ډلې د بهرنیو چارو وزیرانو د غونډې له پای ته رسېدو وروسته دغه هیوادونو د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره په افغانستان کې بشري وضعیت په تېره بیا د ښځو او نجونو وضعیت د اندېښنې وړ بللی دی. بلخوا د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیاله له یوې بهرنۍ رسنۍ سره په خبرو کې وایي چې د افغانستان اوسني وضعیت ته په پام سره له سرپرست حکومت سره باید تعامل دوام ومومي. د افغانستان د وضعیت په تړاو زما تجربه دا ده چې موږ باید له طالبانو سره خپل تعامل ته دوام ورکړو. په دې برخه کې موږ د نړیوالې ټولنې مرستې ته اړتیا لرو چې د افغانستان ګاونډي هیوادونه او نورې مسلمانې ټولنې او هیوادونه سره راټول شي او پر طالبانو فشار راولي چې د ښځو او نجونو د حقونو په ګډون ټول بشري حقونه رعایت کړي. نږدې دوه اونۍ کېږي چې په ننګرهار کې د ملګرو ملتونو ښځینه کارکوونکي دندې ته له تلو منع شوي دي او د سرپرست حکومت دغه پریکړه له ډیرو غبرګونونو سره مخ شوې ده. د ښار او کور جوړونې وزارت وایي په کابل ښار کې به د استوګنې د ځمکو د ویش بهیر پیل شي. دغه وزارت وایي چې دا کار به د اسلامي عمارت د رهبر له حکم وروسته پیل شي. اخوا د ښار او کور جوړونې وزارت سرپرست وایي چې په کابل ښار کې 60% ودانۍ له معیارونو پرته جوړې شوې دي. د کور او ښار جوړونې وزارت وایي چې د کابل په نوي ښار کې د استوګنې د ځمکو ویش درېدلی دی او د اسلامي عمارت د مشر د امر له مخې به دغه بهیر له سره پیل شي. به منظور تطبیق و عملي کردن تجربیات و دستاوردهای علمی و تخنیکی پلان و طرح پروژه کابل جدید بررسی شده و طبق ماستر پلان و پلان های تفصیلی آن بازنگری شده است. بل پلو د کور او ښار جوړونې وزارت سرپرست وایي چې په کابل ښار کې له 15 تر 60% ودانۍ غیر معیاري جوړې شوې دي. د 15 تر 60% پورې ودانۍ په غیر معیاري شکل باندې جوړې شوې دي. موږ او د کابل ښاروالي په دې مورد باندې بار بار بحثونه کړي دي چې څومره د هغوی اعاده کېدلی شي هغه هم راګرځولي دي. د کور او ښار جوړونې وزارت سرپرست وایي چې په خوشحال خان مینه کې د قطر ودانیزه پروژه 30% او په دارالامان سیمه کې د چین د نیلباغ پروژه 60% مخته تللې ده. هغه د خوشحال خان یو پروژه وه چې د قطر هیواد الغرافیه سره وه. د هغې چارې موږ تقریبا کال مخکې یعنې پروسه کال چې د 401 کال شروع کېدو په هغه وخت کې موږ پیل کړې. د هغوی تقریبا 45 لاکه یو مخسر ته ورسېدو. د کور او ښار جوړونې وزارت د معلوماتو له مخې ټاکل شوی ده چې یو چینایي شرکت په افغانستان کې د څه باندې 200 میلیون ډالرو په ارزښت پانګونه وکړي. 1500 روږدي کسان د پنجوایي بوست په طبي مرکز کې تر درملنې وروسته خپلو کورنیو ته وسپارل شول. د کورنیو چارو وزارت له نشه یي توکو سره د مبارزې معینیت وایي د دغو روږدو کسانو د درملنې بهیر پای ته رسېدلی او په ضمانت سره خپلو کورنیو ته سپارل شوي دي. ورته مهال روغ شوي روږدې کسان له دې پروسې خوښ دي او له اسلامي عمارت څخه غوښتنه کوي چې ورته د کار زمینه برابره کړي. د کورنیو چارو وزارت د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې معینیت 1500 محتاطین له درملنې وروسته خپلو کورنیو ته وسپارل. د دغه وزارت له نشه یي توکو سره د مبارزې معینیت د دفتر رئیس وایي چې پر نشه یي توکو دغه روږدي کسان په ضمانت کورنیو ته سپارل شوي دي. د اغوش په 15000 بستریز حمایوي مرکز کې 1500 هغه معتادین چې دوی به سرفناو او دلته دوی ته تدرملنې څخه وروسته حرفوي زده کړې مسلکي زده کړې او دیني زده کړې ورکړل شوې وي نن خپلو کورنیو ته سپارل کېږي او دوی به خپلو کورنیو ته سي او هلته به عادي ژوند ته راګرځي. 40 کلنه رخصار له خپلو دوو ماشومانو سره د معتادینو د درملنې 1520 روغتون ته راغلې ده. دا وایي چې میړه یې له 4 میاشتو راهیسې په دغه مرکز کې تر درملنې لاندې دی. اگر کار پیدا شه و سرنوشت پیسه باشه چیز قسم معتاد نمیشن. از این که تداوی شد بسیار خوش هستم. پدرم پی از این که پیش سرفراز نداشتم. حالا که پدرم خوب شد زیاف حالا در زندگی ما تغییر می. احمد چیزان ډاکټر راپیژني وایي چې درملنې لپاره له کندهاره کابل ته راغلی دی او له 4 میاشتو وروسته درمل نه شوې ده. در رنج دختره که ماشوم بیگونه که یگانه دواگوی هست برای ما مرا وادار کرده که باید خدمه محکم بیم. از امارات اسلامی ما همی خواهش میکنیم که دوباره یک زمینی کار بر ما مساعد بسازه
ما کل ما یک پیشه داریم، شخصم خودم انجینر هستم، انجینر ساختمانی هستم. اگر بیکار باشیم دوباره رو نبریم به یه عمل. د کورونا چارو وزارت لنشي توک سره د مبارزې د معینت د شمیرو لمخې د اسلامي امارت له بیا واکمنې دوه رئیس په ټول هیواد کې اته 5000 روغ دي کسان ټول راي شوي دي او یوازې د کابل په مرکزونو کې 2000 کسان تر درملنې لاندې دي. د ریاست الوزراء اداري مرستيال د جاپان له سفیر سره په لیدنه کې ویل چې محدودیتونه او فشارونه د افغانستان ستونزې نشي هوارولی، بلکې ناوړه اغیزې به ډېری افغانانو ته زیان ورسوي. عبدالسلام حنفی ډاډ ورکوي چې د افغانستان خاوره به د هیڅ هیواد پر ضد ونه کارول شي. اخوا د اسلامي امارات ویاند وایي چې سرپرست حکومت له ټولو هیوادونو سره ښې اړیکې غواړي. ارک په وی خبرپاڼه کې وایي چې د ریاست الوزراء اداري مرستیال عبدالسلام حنفي د جاپان له سفیر سره په کتنه کې ټینګار کړی دی چې محدودیتونه او فشارونه د افغانستان د خلکو ستونزې نشي حل کولای. ټول مردم افغانستان بیشتر نزدیک به دو سال میشه مستور است. تجارت بالای بانک ها و انتقال پول از افغانستان به بیرون وجود داره که تجار ما نمیتونن کار درست بکنن. بعضی پروژه های بزرگ تزیر کار است و به نزدیک به کار است، ولی مالی دیده میشه که به تعویق مفته. پر صورت این فشار هاست که نار حالت نرمال خود نداره، باید برداشته شود. درک به خبر پانه که راغلی چې د جاپان سفیر ویلی چې هیواد د نړۍ د وسترو اقتصادي هیوادونو د بهرنۍ چارو د وزیرانو په غونډه کې له افغانستان سره د همکارۍ تعامل او په بیلابیلو برخو کې د مرستو خبره کړې ده. بلخوا د اسلامي امارت ویاند وایي چې سرپرست حکومت له ټولو هیوادونو سره د متقابل درناوي پر بنسټ اړیکې غواړي. ما میخوایم به شمول امریکا و تمام دنیا رابط خوب و احسن دیپلماتیک داشته باشیم، به خصوص تعامل بین دول باشه و ما با امریکایی ها پروبلمی نداریم، بهتر میشه و آماده ازی هستیم که سفارتشان پرسیم فعال شد. بل پلو د سیاسي چارو ځینې شنونکي پر دې باور دي چې د افغانستان د خلکو د ستونزو یوازنۍ حل لاره خبرې دي او اسلامي امارت باید د نړیوالې ټولنې مشروع غوښتنې ومني. اوس امارت اسلامي ته په کار ده چې نړۍ سره تعامل وکړي، د نړۍ ځینې غوښتنو ته غوږ ونیسي او د نړۍ هغه مشروع غوښتنې ومني چې هغه د افغانستان په ګټه هم دي او د نړۍ په ګټه هم دي. د دې ستونزو د حل لاره د دوحې تړون په بشپړ توګه عملي کول دي چې متاسفانه د دواړو خوا د تړون معاهدې نقش شوي دي. په دې کتنه کې د ریاست الوزراء اداري مرستیال ډاډ ورکړی دی چې افغانستان د هیڅ هیواد لپاره ګواښ نه دی او اسلامي امارت به هیچ چا ته اجازه ورنه کړي چې د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو پر وړاندې وکاروي. اقتصادي خبرونو ته ښه راغلاست. د خصوصي بانکونو یو شمېر پیرودونکو د پیسو د رایستلو د زیاتوالي په اړه د افغانستان بانک د نویو پریکړې پر نه عملي کېدو نیوکه کوي او وایي چې دا پریکړه لا هم نه ده عملي شوې. دغه کابل کاریان له مرکزي بانک څخه غواړي چې د یاد اعلان په عملي کولو کې هڅې وکړي او د خصوصي بانکونو د پیرودونکو ستونزې هوارې کړي. د خصوصي بانکونو یو شمېر مشتریان وایي چې د افغانستان بانک په اعلامیه کې د پیسو د رایستو کچه تر 5000 افغانۍ وټاکل شوې وه، خو تر اوسه دغو بانکونو مشتریان نشي کولای چې د افغانستان بانک د اعلامیې پر بنسټ خپلې پیسې ترلاسه کړي. پولی که برداشت میکنه هنوز هم پول بسیار کم است، یعنی به این معنا که مقدار 200 دلار است، 200 دلار در تاریخ 10 روز. رئیس عزیزی بانک وقتی که کمک میکنن یا چی میکنن، اول پول شخصی مشتریانشان بده، باز دوم حق کمک به دیگر کشوران باید شود. بلخوا د کابل یو شمېر اوسیدونکي له د افغانستان بانک نه غواړي چې له خصوصي بانکونو نه د پیسو د رایستو په برخه کې د دوی ستونزې حل کړي. خاص معمی است که با وقت زمان هم پیسی پسنده است که چیزی تعیین میکنه، باید بدون کدام گپه با وقت زمان امو ضرورت های جامعه خود پورا کنه تا بتانم امو مشتریشان هم روز به روز زیاد شده میره. ساعتای هم اشواجم بیایی دیگه تا ساعت رسمیت خودتان از نزدیک مشاهده کنه، میبینه که مردم خیلی زیاد است دیگه، با کسی میرسه با کسی نمیرسه نوبت کسی که نوخ بیاین سبا نوبتش میرسه. بل پلو د اقتصادي چارو شنون که پر دې باور دی چې د بانکونو د لاخه فعالیت لپاره باید خلکو ته نوري اسانتیاوې په پام کې ونیول شي.
هر بانکی که چنین نقص عمل کرد را میکنه میتواند که به خاطر نام یا شهرت از اون بانک مسئولیت منفی داشته باشه و در کل ای باز هم میتواند که امو اعتماد نظام مالی افغانستان صدمه بزند. د افغانستان بانک په دې تړاو له موږ سره خبرې ونکړې. نږدې دوه اونۍ وړاندې د دغه بانک په یوې اعلامیه کې له بانکونو نه د پیسو د رایستو کچه لوړه شوه، خو تر اوسه د بانکونو له لورې دغه اعلامیه نه ده عملي شوې. په دې سره په لمر تلویزیون کې زموږ خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. تر بیا د خدای پاک.